بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ و برکاتہ به هم خره غلا سویم ګران زکون کو تاسې ده د پختو ټوله کیته هلال حرام چې تاسې ټوله روغ او جوړ اوسې د دې تاسې هله د غران زکون کې چې له مصرف ټوله کیشتوندري هغه همخه او جوړ اوسې ګران زکون کو تاسې خیاستی هو استاذي بخیر راغلی یې هو استاذي ا ډېر شکر نوګران زکون کو هله لچتاسه هم د نړیوال وسث چمتواله نیولې وسی نوګران زکون کو راپشم زبتاسه نړیوال وسث درو پیجن نل مونګ دې نه هم ټړګي پښتو مضمون په ګډه سره لولو دې نه هم ټړګي پښتو مضمون شپانسم ملواس انوان دې د کابل بالا हिसار در اویاوما پان نو تاسو باید د نه هم ټړګي پښتو مضمون کتاب لزان سره ولري شپانسم ملواس د کابل بالا हिसار در اویاوما پان نو هېدلې چې د نروز لپاره زایمو مونډلېوسی نو ګران زکونکو مخکړه دې ځنه ولواس پېر کړم خپدا وجې دې تیر وس خوات هم یو لنډه کتن ولرو چې زمو تیر وس دې سپاړو سې شېمو ولوستل او هم د رنګ استاس کور نه دندش شوي ګران زکونکو تیر راز مونږ دې بلخی ابن سینا هغه ولواس چې وو دويمه برخه مولولستله د عام معلومات راوړل چې بلخی ابن سینا مثلا په کوم کار کې د کتابونو تعلیفات شروع کړل د دې تاسو هم را سره لیکلی وو کومه سره ډېر شوروله د دې غ파ړو معلومات ترلاسه کړل نو د دې تڅنګ رن زکون کو استاذي کورنې د دا هم دا وله چې تاسو باید هغه فعالیتونه چې د بلخی ابن سینا په درس پوري اړل لري هغه باید په خپل کتابچو کې ولیکي د دې تڅنګ هرې پختنې ته سېز و وړاندې کړې نو آيا خپل کورنې د هم سر تر سوله دي, دي هو استاذي ډېر ښه افر د لوس په پا کې هر مروز ساسي کورنې د ګورمه که تاسو هم کوم اسون زه درلودل په ګډه سره بیا حل کړو 和猎手。Ha, نورانی زکونکو اوس براشو خپل نوول واسبه فایل کړم مخکره دي چې نوول واسبه فایل کړم خو به چې د لواس مخي هم تاسو ته وบาย نن مونږ په لواس کې درې مخې لرو لومړی مخه موداده مو چی لواس لمخې څخه ولولو تلفظ له هازه هر سوزې چې لرو هغه حل کړو دویمه مو محمد ادا ته چی د لواس په ترس کې کتاسي کوم لغت په معنی نه پوهېده یاغه په نخ کړې لمسخه یو پوخته داغه لغتوم معنی بوزتاسو وایم د دې تاسو سره درې مخه موداده چی د دې نن ورځې لواس هغه پرم مفهوم تر لاسه نو کړان زده کوم کو دغه وزمون دینان ول واست مخ نو زمونته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوز زمون ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوس څخه برخمن شي ورا به شکرانه ز اکاؤنٹ کو الوسبه پایل کروم څنګه چې موږ هم تاسو وایښ پانا سمو واسطه د کابل بالا هيسر خنو ګرانه ز اکاؤنٹ کو اوس به سمو واسبه تاسو ته پایکړه ما څنګه چې تاسو یې ټوډګوالو هم لیک سر معلومات درکړل چې نه په رسمي کې یا په هر منځقه کې کلاغان شتون لري او د دوه کلاغان نوم یې تاسو هم واخيست نو په تبرخه به لخر ز تاسو ته تشریح کړم حغه لوري کلاغان چې په لرغنو زمانو کې د پوزي او سیاسي مخوله پاره په پا غونډیو او لوړو زاینو جوړی شوې دي bale hisar ne boli زموږ د هیواد په ختیځو ولایتونو کې هم دغه ډول کلاغان شته چې زیاتره اوس د کندوالو په پا توګه 파تی دي یو هم د هیواد په پلازمینہ کابل کې د کابل bale hisarې بولی په دیل وس کې در پیژنو نو ګران زکهونکو دلته تاسو ته هم ویل چی هغه لوی کلاغانې چی په لرغونو زمانو کې نه په تیرو زمانو کې د پوزي او سیاسي د موخو لپاره په غونډو او هم درنګ لوی ځایونو کې جوړېدلې هغه ته بلحسارونه ویل چی زموږ په هیات کې هم دغه څه بلحسارونه نشټون لري زیاتره په ختیزو په ولایتونو کې دغه کلاغانې شته چې اوس لکصه په کندوالو باندې بدل شوه دي خو بیا هم نشانه یا نخې پاتې دي د دې ترڅنګ ایو دان هم په یوي هم په د کابل کې یعنی په پلازمینه کې شته د کابل بلای بلا حساب پرنامه یادی کی نو نن موږ په دینو واسه کې د کابل بلای حساب پړه معلومات ترلاسه کوو لولو چې کابل بلای حساب څنګه یو يوا... کلاوه خنو بران ز اکاؤنٹ کو راپ شو سلر او یوه می پاني د سلر یوه می پانت تاسو تا هم راشي زله واسه د لولمه پنسلونه هم راځن سره آ... ولري لوسه خپد دقت غوګو نسی تر سو کوول شي تاسو هم لمخې څخه په ویلو کې سونه حل کړی او وی وي ویل شي نو ګرن زکونکو زبل واسه استه فلولم زموګه د هواطفا زلو ولایتونو کې د پوزي او دفاعي موخه لپاره په لوړو ځایونو کې کلاګاني او بالا حصارونه جوړ شي و دي چې هر یو یې په خپل ځای د تاریخي لرغنتوب له کبل ارزخ لري هرکلاګانی چې پر لوړو ځایونو او غونډي جوړی شي د بالا حصارونو په نامه یادېږي د کندوز غزنی زابل پکتیا او کابل بالا حصارونه ډېری خې بیلګې دي د کابل د اوسنۍ خار په سویل ختیځه برخه کې یو ځانګړي کلاډ چې د یوې غونډي پر لوړه او هواړه سطحا لډبرینو پللنو پلنو پلنونو دیوالونو سره جوړی شوی جور شوی او د کابل د بلا حساب پنامه یا دیګي دا کلاچ لسویل و وی د ځخانه د شیر دروازې د غره د سر په دیوال پورې نه ختي تر اوسه ای ډبرین برجونه پر ځای بلا او د لډونکو د پاملرنې ورډ دی دبالا حصار په شمالي لمنه کې یو لرغونه کوچنی ښار و دانو لدې سره خسرخن سرګندې چې دبالا حصار ارګ د سلطنتي حاکمانو او چارواکو د ناستي د نغدي پنګو یعنی خزانو او ارزښتمنو سيزونو د اخودلو او ساتلو ځای و دا څیخکار چې یو وخت په همدلته د هواد او سیمه د واکمانه واکمانانو برخلیک ټاکل کېده د پچا هانو په سر تاجونه اخودل کېدل او له د غزايا د ملي پټ او د هي واتسټن د واکمنۍ د پراختیا او اداره کا ولوله لپاره کارونه سنبالیدل د کابل لرغونی خال له بالا حصار پرته د پاچاہی بل مقر ندرلود دی غونډې ته پکټنه وایله شو چې بالا حصار د لوګر د درې د دری په خوله کې پروډي د شهر دروازې جوړښت او موقعیت د بالا حصار دفاعي ارزخ نور هم زیات کړي دي چې تر اوسه پورې د کابل بالا حصار د کابل خار په غر چاپیره د یوې حاکمې نقطې حیثیت لري دغه دا ودانوي چیزمګ د لړغوني تاریخ یو روحانه نه ګنړ کېږي د جوړولو د وخت او نیټې په حق لید تاریخ په هانو بی لا بیلې نظریه موجوده دي د تاریخي سي اسيډنو لمخه د دې تاریخي کلا لارغنتوب د اسلام لراتک څخه د مخه زمانی د یفتلیانو دورې ته رسیدي دغه تاریخي کلا د وخت اوکدو کې ډېر ځانونه حمله د لیدي د احمد شاه بابا او تیمور شاه د واکمنیو پر مهال بیا رغور شوې ده له انګلیسي چارواکي کیوناري سرا د افغانانو جګړې او د هغه د وجل کېدو د غچ په مخه د کابل بالا حصار یو ځل د اور پلنبو کې سوځېدلې ده ننادر خان د واکمنې پر محل بیا برغول شو او هربله سپکي جوړه شوه روسیه بیا د زایپ 1954 خجری شمسي کال کې د هربي په انتون لپاره ځانګړی شو زموږ د هیواد تاریخي زایونه او جنگي کلاغان د دیخ کارندوي و... د دیخ کارندوي کوي چې زموک نیکونه او بلرونه د خپل هوا د ساتنې لپاره د خپل توان په اندازې زیار استلئ او زموک روان هوا دي د خپل وینې په بیا د پردیو لولکی څخه په میړانه ساتلئ او مکتي په خپل واکه توګه په میراث پرې اخېدی پرموګ هم لازم ده چې د خپلو پلرونو او نیکونو په سر د خپل هیوا د ساتنې او ودانی لپاره هلي زلي وکړو سربېره پر دې د ارزښناک فرهنګي میراث پتوګه باید د درغ لرغونی ودانی بیا رغونی او ساتن ته ځانګړی پام لرنو شي حنو ګرانه زکهونکو دل وسل وستل 파ټ ورسې د په دې برخه کې ک تاسو کوم څون زلری لماس خې او پښتې تر سوچ بیا لوس د تاسو ته تشریح کړم خا سوګ بلته وای سمای جان براته وای وای سمای جان څنګه د تشه ایده استاذي زیا سوال لرم پټسمانه درخه د پټ د کلمې معنی اې زده په شوي هو استاذي درخه بل څه څنګه خبره نه لری نه استاذي درل کې څه وسته استعسانو خادرخه خادر. نو ګرونه ځکهونکو را بشمزبل وسته تشریح کړم ډیره خلاصته غزته سدا ویل شم چې مثلا زموږ په زینو ولایتونو کې د پوزي او دفاعي مخلفه لپاره په پا لوړو ځایونو کې کلاګاني او بلاحسارونه جوړ شي وي دي چې هغه په هغه وخت مثلا د دې لپاره چې خپل امنیت ونسی یا هم سیاسي چارې مخته بوزنیږي غزې کلاګاني جوړو دي چې تروسه هغه غزې کلاګاني تروسه په هیات کې پاتې دي دی، ډیره خراب شي وي دي په کنډوالو باندې بدل شي وي دي دی، ډیره هم په خانه یا تروسه پات دي چې مون کولې شو هغه ته پاملرن وکړو او پوشو چې مثلا په دې منطقه کې داسي وکلا یا هم بالا حصار دغه کلاګانو ته چې په لوړو ځایونو کې به جوړېدل دي ته به بالا حصار ویل کېدل نو همدارنګه ګران زکونکو د کندوز و ولایت کې غزنی زابل پکتیا او کابل ولایتونو کې داسي بالا حصارونو جوړ شوي دي چې مونږ نمونه چې موږ یې نمونه وروسته لشو نو ګران زکونکو له دې غو نمونه نسخه یې تاسې د کابل بالا حصار راوړې ده کابل بالا یې سار د خارپسویل ختی ځبرخه کې یو جنگي کا یوچنګي کلا د چي د يوي غونډي پل وړ او هوا را صدها لډبرینو پلنو دیوالونو سره جوړه شوی د کابل بلای سرپنامه يا ديګي دغه اصلي مثلا هغه ادرس چې د کلا د چا د چي دا کلا چې لسویل وې د ځخانه د شیر دروازې د غره د دی سرپ دیوال پورې نه ختي تر اوسه ډبرین برجونه پر ځای ولړ دي ولیدونکو هغه ته ډیر زیاته پاملرنه کوي نو ګرانه ځکونکو دغه ملدي سره مخکاري چې مثلا دا کلا و واخ کی په دې غصیمه کې داس جوړه شوی و ډېر زیات ارزخې درلود او دلته مثلا هغه سلطنتي حاکمان او چرواک دي ناس دي زایو د نقد او پنګ یعنی د خزانو د درخمنو سيزونو د خدو او ساتلو زایو نو په هغه وخت کې په د کابل لرغوني خار کې له بلای سره پرته د پچاہی بل مقر نه درلود یعنی پچاهان او فقط بل دې ځاس خبر موقیت نه درلود چاغله ناسي ولاړې وکړي خپلې سیاسي چاري مختبوزني نو ګران زکون کو بل د هم د تویر شم چې دغه د دې د دا دې هغه د جوړیدلونی چې تروسه مثلا ډیرو سیډونکو به لا به لنزري ورکړي دی بعد سیډونکو ویل دي, دي چې دا د اسلام څخه د مخه د یفتلیانو په وخت کې جوړه شوې ده چې تروسه پورې نه خانيشته او لغنه روسه دا په دې ترڅ کې ډیر زیات جګړه وشوله ډیر زیات یې ځانی و منډ نو بیا د احمد شاه بابا او همدارنګ تیمور شاه په وخت کې دا بیا ورغور شو بیا چې کله له لعنجلس... آه... انګلیسي چې له انګلیسي چارو کې سره یعنی کیناري سره د افغانانو جګړه وشو شخړه وشوه دغه په غچ کې دغه کلا په اور کې وسوزول شو بیا له هغه نو رستا د نادر خان وکمنې په مرحل وروغول شو او هربیل سپکی جوړه شو چې بل اخر بیا د 1556 شمسي کال کې د هربی په انتون لپاره ځنګړې شو زنگلشو... نو حمدانګرانو زکون کو د تحصیل دلتا تاس داس داس چی... تاسو داسې وي چې زموږ د هیواد تاریخي ځایونه او جنگي کلاغان د دې ښکارندوی نه کوي زموق نکونه او پرلون د خپل د هواد ساتل لپاره سمره زیار استلیو نه پرې خو د چې مثلا نور هواد ناراش او زموق په هوا باندې رغل ورکړي او خپل هواد نور ته وپلوري نو لدې سخه مونته دا هم په کار ده چې مونږ دغه کلاگانو دغه ارزخناکو یا همدارنګا قديمي کلاگانو ته ډیر زیات رنوي لرو هغه درنوي ولرو په سماتو گئی وساتو ساره نو پالنه ترينه وکړو او همدارنګا دغه میراث چې مونږ ته پاتې یو فرهنګي میراث دی ارزخناک میراث دی د دې لپاره مونږ باید ځنګړي پاملرنه ونه نوګران زکونکو دا هم بدل واسط تشریچه تاسمی تر سره کړه هله چې تاسې هم د دل واسطو با تشریباندی با په هدلوسي نوګران زکونکو په دې برخه کې کومسون زلړی نا استاذي دغه نوګرام ز اکاؤنٹ کو را بشو متلنډیز متلنډیز به همزه تاسو ته ولولم خو متلنډیز کورونې د ندرکم چې تاسو د متلنډیز په خپل کورونه کې ولولې او همدارنګه د متلنډیز سربېره فعالیتونه هم سره ورسوي ته دوس تاسو کورونې دندې باید پخپلو با کتابچو کې ولیکي متلنډیز متلنډ د متلنډیز باید ولولې بلورز مثلا زله تاسو خپختنه کوم تاسو باید متل مخه خصه ولولې د دې تاسو فعالیتونه هم په خپل کتابچو کې ولیکي سې جوابونه ورته ورانډ کړئ بلورز مر ټولګی ته راوړې زموږ ان شاء الله تاسو کورونې دنده وګورم او که تاسو به دل واسه کوم اسونه درلوده دا په ګډه سره به یې حل کړو نو ګرانه ځکه انکو دغه زموږ بنر زلوه چې د کابل بالا हिसار پاړم ولبسته هله چې تاسو هم ځکړې اوسې په کورونې کې بیا زلې بیا هم ولولې تر سو کول شي په سمته وغځد کړې تربیې چې تاسو په چ په پڑھ کې زری کم تاسو نو ول واسه تا درسم تاسو ټول بولایو بخون کې كي... دبل ترس د پیلوړاندې لنډه د مخلو